افسر افغان سے د جاپان با نن نوم او نن نشان د جاپان با نن نوم او نن نشان د جاپان با نن نوم او نن نشان او قامونه په بمونو ورکېدل او زیار اخلاص د پرمختګ د پاره شرط ته خیانتګر قامونه نشي جوړولای او پښتون اوس د حقونو اغستو خبره نکړي د سر خیرونه غواړي په جنګونو کې تباه شو او د چا سره دی نشي لکه د سره چې وشوه په مرګ باندې ونیونه تبې ته رضا شو او حق اغستی نشو حق په سوال غواړو چینګې خولې ګیلوله پیدا شوي او تل به د غټانو چاپلوسي کوو منګه شکریو لا پیدا شي او یو غل هغه وی چې راشي په تیاره کې پغلا راشي کور تاله کې سامان لوټ کی او بل غل هغه وی چې مونږه منتخب کو هم مولود کی او هم ځان ته پسند کی مننه جی یو غل هغه چې راشي په تیاره کې بغلا راشي کور تاله کې سامان لوټ کی او بل غل هغه چې منګه منتخب کو هم مولود کی او هم ځان ته پسند او نصیحت پرېږده د ځان اصلاح دی وکا چې ته سم شي یو ناسم به پکې کم شي او هر یو تن چې د خپل کور مخه جارو کی دې کې شک نشته چې پاک به ټول علم شي او نن په یو بورډ مې دا تحریر ولیدو د کیمرې سترګه ګورې تا ته ګوري ما زړه کې وې په دې شکر کوه چې تا ته نه ګوري او ما ته نن په یو بورډ مې دا تحریر ولیدو د کیمرې سترګه ګورې تا ته ګوري ما زړه کې وې په دې شکر کوه چې تا ته نه ګوري او ما ته ګوري او ژوند مو تیر شو زنده‌باد او مرداباد کې ډیر برباد زمنګ په چغو زنده‌باد شو او موږ هغسې برباده زندگی کړو نه آباد شو او نه امکان شته چې آباد شو او تب یار نشوی ټول کله می دشمن شو عجیبه غوندې عمل را سره وشو او د ټول عمر کړاوونه مې سینې وړل د شیطان په شانې چل الله سره وشو او د مارغه بچی چې چرګه پیدا لوی کی په فطرت کې الوت وي په هوا شي او چې پښتون د مولا لاس کې تربیه شي د خپل پلار په لاره نه ځي د مولا شي او بله قطعه ده چې تکه سپینه ګیره د تکریم نشان تکه سپینه ګیره د تکریم نشان سپین لباس دا تکه سپینه ګیره د تکریم نشان او سپین لباس د علم دانایې نښه او سپین مخونه زړونو باندې راج کوي سپینه وینا نه وي د هیچا خوښه او ستاسو کور کې امن دی مزې کوئ دلته مو د اوسپنو باران وکړو او تاسو په امرودو کې پیسې ګټئ موږ په زمرودو کې تاوان او وخت سره بدلیږي تقاضې د وخت نن په منبر نوی بیان شوی دی او مخکې امریکا زمونږ خپله وه او اوس د خیره روس مسلمان شوی اخري قطعه وایم بس اخري قطعه دا ده چې محنت کوي هغه سرخورو کېږي چې محنت کوي هغه سرخورو کېږي او کار چې نه کړي په تیاره پسې ځغلي او د مفخورو نه خو هغه هندو ښه دی چې وزګار شي هسې نه کښېني زلتوي